السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سیم ستا سرور ستا سمرګری آصف خان په دغه هیله چې روغ جوړ خاد او آباد به. دا ویډیو زمونږه د ټوپکمارو رونو د فاره ده، نو دا ویډیو چې څوک هم ګوري نو دا ویډیو دومره شیر کوي چې ټوپکمار رور ته ورسیږي. ټوپکمار رور ته زما د خولې دا جواب دی چې په دې یوټیوب باندې دا کم خلک راځي او دا مرکې کوي، دا دوه کسان چې څوک په دا یو په پاکستان پسې لګي او دا بل په افغانستان پسې لګي، نو په دې پسې ضرور ویډیو جوړه کا. کتا زمونږ دا ویډیو ګورې نو زمونږ د طرف پته ته دا جواب دی چې پلیز مهرباني وکا او دې پسې ویډیو جوړه کا، ځکه چې دی خو بالکل د سړیتوب نه خبره وښکلې ده. یو په پاکستان پسې لګي او بل په افغانستان پسې لګي، نو د دې څه مخنیوی پکار دی، ځکه چې دی د دوو ملکونو مینځ کې بغاوت پیدا کوي. دی خو په بار ملکونو کې ناست دي، خو دی دا چې دا کم دلته کیږي د دې رونو دپاره یو ډیره سختی پیدا کوي. دا که دا کم چې په پاکستان کې افغانین دي، د دې دپاره ډیره سختی پیدا کوي. نو پلیز مهرباني وکا او د دې څه مخنی او د دې څه مخنیوی وکا. ډیره ډیره مهرباني. الله مو آباد او خوشحاله لره.